तेरे निशान के न मारी उड़ी कभी कवारी, तेरे निशान के न मारी कुछ हो जाएगा कल्याण دامور زما په حق کې سوای دا ورا کنا او دې رو ته وای دا فور خبر امر وانا کم نه غلي پروگرام خاص مردان راغلی زلکانه نامه می ده وسه سه اختر چکان راغلی مرګر ټول درز راغلو نو دار تو وچ دلته کې د کندرات راغلی نو سپتر توړه ګیرا سم معلومات یا چې داسې شي دي هر جی اس په پته نه پوي ګوځي سری کله جوړ شي دي چا جوړ کړی دي نو سو گایډز دي نو سو بورډ وغیرہ لګی دي دي اس په پته نه پوي بس راغلو سه زم خوښ راغلو جی زما حارث خان نوم دی نو خاور سیدونکو ما او جی دا ډیر مزیدار دی ډیر ښکلی ځای دی خو چې د هغه لښکته ځای نه راخیږي برخه دي نو جو به دې راوتي دي اوبو هېڅ بندوبست نشته او یو ګورنمنټ له پکار چې هر سړي خپل هر یو سړي له خپل نوم ورکړي خپل ګایډ ورکړي خپل بورډ ولګوي او دې کې ځینې داسې ځینه دي چې خاص خاص ځینې سټوډنټان لري دل پکار دي هغه دي بند کړي دي کلوز کړي دي هغې نه جالونه تاو کړي دي او دا کوم چې کنډر منډر دي هغه داسې پرېښي دي او دا کوم چې سپیشل ځینه دي هغې دي لا کړي دي تاله کړي دي